د هلمند امنیه کمانډانی مخته لڅلور ورځو راهیسې خلکو د تحسین خیمه وهلې ده. دوی وایي چې څو ورځې وړاندې د شپې 11 بجې د امنیه کمانډان ولجان سرحدي لیدو لپاره چې ولې امنیتي وضعیت خراب دی ولاړو، چې تر بحث وروسته د قومي مشرانو او امنیه کمانډان ولجان سرحدي ترمنځ د خبرو پر اختلاف اول لفظي شخړه او وروسته وسلوال برید رامنځته سو، چې پکې شپږ تنه زخمیان او یو تن ووژل سو. سلطان محمد نظری وایي چې دا خیمه په چاپوري مربوطه نه ده او نه هم په تغییر او تبدیل پورې تړاو لري. یوازې مو هدف په کومندانۍ کې دننه د خپل وطنوالو ویشلو حقوق غوښتل دي. همداراز مدني فعال محمود بادیزی وایي مرکزي حکومت دې هلمند ته یو باصلاحیته پلاوی راواستوي تر څو پیښه په سم ډول وڅېړل سي. موږ د هلمند خلک نور دا زغم او حوصله نه لرو چې زموږ کوشتونه خرڅ، ځکه چې زموږ د هلمند ټوله خرڅ شوی دی او درې کیلومتر یا دوه کیلومتر مساحت چې موږ د یو سل اتیا کیلومتر مساحت ته اوس راغلي، درې کیلومتر مساحت په لاس کې پاتې دی. هغه دا یو څو محدود کسان دلته گزاره کوي، هغه دلته غله راغلي دي مقرر شوي پر چوکۍ باندې. خیمه په هیچا پورې اړه نه لري، دا په تغییراتو تبدیلاتو پورې اړه نه لري، دا صرف یوازې یوازې د هلمند هغه قومي سپین ږیري او هغه جهادي شخصیتونه چې په دننه دننه قومندانۍ کې چې د قومندان صاحب په بلنې هلته تللي دي، د والي صاحب په مشوره باندې تللي دي چې 15 نفره یې غوښتي دي، بیا دننه په قومندانۍ کې دا خلک هلته بې عزته شوي دي، ځوانان مو ویشته شوي دي. دا خیمه مو د ظلم په خاطر درولې چې موږ سره ظلم شوی دي. دا چې دی وایي چې زما درې نفره زخمیان شوي دي، اولین خو دا درواغ دي. موږ ته د مرکز ایاتان نه واسي، موږ خو د دې ځای ایاتان نه منو، دا په هېڅ صورت کې موږ د دې ځای ایاتان نه منو. موږ ته د ولایت ایاتان ته انسوي دي، ورور هغه خو د ده په خوله دي، دی خو قومندان هم نه دی. په ورته مهال امنیه کمانډانۍ د خلکو کړو څرګندونو په تړاو د وضاحت په شکل داسې وایي: څو شپې مخکې یو شمېر قومي مشران چې د سناتور هاشم الکوزي او سلاکار وزیر اختر محمد بادیزی له لورې امنیه کمانډانۍ ته په دې موخه راستول سوي و چې ګواکې ولې امنیه کمانډان د مواد مخدر مدیر او میداني هوایی کمانډان له دندې لرې کړي دي او تر څنګ د امنیه کمانډانۍ له شنیت څخه غلطه ګټه پورته کړې ده. دوی له ځان سره وسلې هم راوړي وې چې لومړی امنیه کمانډان توهین او وروسته پر کمانډان او سرتیرو ډزې وکړي چې درې تنه پولیس پکې ټپیان شول. بل لور ته بیا په مشرانو جرګه کې د هلمند د خلکو استازی هاشم الکوزی د امنیه کمانډانۍ څرګندون چې ګواکې د امنیه کمانډانۍ مخې ته خیمه په دې خاطر درول سوي چې د الکوزی ورور او وراره له دندې لرې سوي دي د رد او بې بنسټه وبللې. الکوزی وایي یا د خیمه په د پورې هیڅ تړاو نه لري، دا هغه ولسونه دي چې امنیه کمانډانۍ کې ورسره زور زیاتی سوی. د هلمند امنیه کمانډان چې کوم ادا کړی ده چې په هلمند کې خیمه د الکوزی د خوا درول سوی ده او د ورورو د وراره د وظیفې سوی په دې خاطر درول سوی ده، مطلق انداز د خبرې بې بنیاد او درواغ او بې بنسټه خبرې دي. دا هغه ولسونه د خیمه درولې ده چې د سپکاوی کړی دي او د یا مرمۍ پر ورولې دي، په مرمۍ وشتلې دي او یا پر خپل عسکرو باندې هغه جاهلانو باندې دا ژغ کړی دي چې ول او ټکول سره وکړي. دا لومړی ځل نه دی چې هلمند کې د واک پر سر شخړه رامنځته کیږي، بلکې د تورته زیات ځلې دا ډول ستونزې رامنځته شوي. ثناء الله خادم، روحي نیوز، هلمند.